سلامونه قدرمنو دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست. ګرانو دوستانو، نن له یوې نوې ویډیو سره د ټیکنیکل افغان چینل لارې حاضر شوي یو. چې په دا ویډیو کې به د کاین ماسټر اړوند معلومات درکړو. ګرانو دوستانو، که چیرې تاسو زما چینل ټیکنیکل افغان چینل نوي سبسکرایب کړی، هیله ده چې ټیکنیکل افغان چینل سبسکرایب کړئ، په څنګ باندې د بیل آیکن باندې هم کلیک وکړئ، بیا تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي. ګرانو دوستانو، دغه نوی اپډیټ کاین ماسټر راغلی دی. ګران دوستانو، تاسو دغه را ډاونلوډ کړئ چې زه به تاسو ته زه به په ټیلیګرام ګروپ کې درته اپلوډ کړم. د ټیلیګرام ګروپ لینک تاسو ته په ډسکرپشن کې واستوم. نو ګران دوستانو، ډېر ښکلی کاین ماسټر دی چې تاسو ته زه اوس دا ملګرو دا داسې یو صفحه لري، ډېر ښکلی کاین ماسټر دی. دا ګیټ پروجیکټ ملګرو همدارنګه کریټ نیو، دا نوي سیسټمونه پکې راغلي دي. او ښه خبره دا ده چې پرته له لوګو څخه دی، لوګو هم نه لري. تاسو لیدلی شئ ملګرو، داسې تاسو ویډیو یوټیوب ته ویډیو جوړوئ، دا ډول چې په رسپنی کې راولئ، دا رقم انسټاګرام ته جوړوئ، دا رقم فیسبوک ته جوړوئ، دا ټیلیګرام انسټاګرام دا ټول ملګرو راولئ. ډېر ښکلی اپلیکیشن کاین ماسټر دی، به تاسو ته ټوله طریقه وښیم ملګرو. ملګرو، نو تاسو غواړئ زه مثال غواړم د یوټیوب لپاره ویډیو جوړ کړم، دا ډول به تاسو یو دغه لرې ملګرو، دا داسې دی ښکلی ایمیج هم په کښې کې راغلی سي. دا د ملګرو تاسو دلته رسي، دا نوی ایمیج دي، دغه یو دي ملګرو، دارنګه دا دوه نوي ایمیج په کښې راغلي دي، دغه یو نوی ایمیج په کښې راغلی دي. دغه ملګرو، دا ډېر ښکلی کاین ماسټر دی چې نوی اپډیټ 2023 کال کې دغه اپډیټ راغلی دی ملګرو، تاسو دلته لیدلی سي. ډېر ښکلی او پرته له لوګو څخه دی ملګرو، لوګو هم نه لري. نو دغه کاین ماسټر به زه تاسو ته په لینک یا انسټاګرام کې درته پورته کړم، او لینک ما تاسو ته په ډسکرپشن کې اچولی، دغه ځای څخه تاسو کولی سئ ډاونلوډ کړئ ملګرو. ډېر ښکلی اپلیکیشن دی ویډیو د ایډیټ لپاره، دلته تاسو لیدلی سئ ډېر ښکلی ایمیج هم په کښې کې راغلی دي ملګرو. کله چې تاسو دا کوم ملګرو تاسو لیدلی سئ، ډېر ښکلی نوي ایچ ډي په ایچ ډي ډول سره تاسو کولی سئ دا ویډیو کریټ کړئ. نو هیله ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي، چینل در سره سبسکرایب کړئ، او د نوموړي اپلیکیشن کاین ماسټر لینک ما تاسو ته په ټیلیګرام ګروپ کې اپلوډ کړی، او تاسو دغه داسې کولی شئ چې را ډاونلوډ کړئ.